بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ادغام أحكام دري أحكام لري. ادغام يا واجب بي يا جائز بي او يا ممتنع بي. واجب بي ځنې ادغامونه واجب دي نه ضرور حتما به کوي، ځنې جایز دي لکه مخکې خبره د جواز جایز دي، دایم جایز ده او دایم جایز ده، یا تام هم جایز ده او ناقص هم جایز ده، جایز ده کنه صحیح شو. او ځنې بیا ممتنع دي یعنی منع دي، ناشونی دي. ممتنع څه معنا؟ ناممکن، ناشونی کار ده. ناشونی کار کې به زوره کې نه وهې، ناممکناتو کې به ګوتې نه وهې، نه کېږي، ځانه به ادغامونه نه جوړه. ها واجب هر کله چې دوا یو شان حروف کم شی ورته وایي مثلین، یا هم مخرجه هم مخرجه متجانس، حروف یو ځای راشي چې اولنی حرف ساکن او دویمه متحرک وي. دا ګوره سبب و دی شرط شو. نو په داسې ځایونو کې ادغام بیا واجب ده، ادغام بیا واجب ده، یا مثلین وی یا متجانس وی، اول حرف ساکن دوهم حرف مشدد وی. نو په دغه وخت کې ادغام څه ده؟ واجب. وقالت طائفه قد تبين عبدتم وغيرها، دا مثالونه دی وی ګورئ. دوهم جائز، جائز ده، دا کار دی وکړو، تام دی وکړو جائز، ناقص دی وکړو جائز، صحیح شو، دواړه جائز دي. دا قسم ادغام په هغه حروف کې چې مخارج سره یو وي یا هم نږدې وي، قریب المخرج، کله کله په متجانس کې مراتلی شي، صحیح شو. یلهث ذالک، یلهث ذالک دا ناقص ادغام ده. یلهث ذالک دا تام ادغام ده، یعنی دې کې د ثا بیرون پاتې کېدل او د ثا مدغمېدل دواړه چی دي؟ دواړه حالت چی دي؟ جائز دي. ارکب معنا، ارکم معنا، ناقص هم جائز ده او تام هم جائز ده. دریم قسم ادغامونه چې هغه ممتنع دي. څه شی دي؟ ممتنع څه معنا؟ ناممکن، منع دي، ناشونی دي. کوم ځای کې وګورئ؟ هر کله چې اولنی حرف متحرک او دوم حرف ساکن وي. سرچپه شو کنه، یا به مثلین وي یا به متجانس وي، سبب به واقع شوی وي، خو مشکل به چیرته وي؟ شرط کې به وي. نو بیا هغه ځایونو کې ادغام صورت نه نیسي. همجنس به وي، متقارب به حرف ولې نه وي. په دې صورت کې ادغام ناممکن او ناشونی ده. وګورئ قال الملأ، صبغت الله قاری صاحب، قال الملأ ښکاري ته دې کې سبب څه شی ده؟ دو لامونه دي. سبب پیدا شو او شرط وګوره. د ادغام دپاره شرط څه شی ده؟ ماته وګوره، هغه پرېږده کتاب. د ادغام دپاره شرط څه شی ده؟ اول ساکن دوهم متحرک، دا شرط ده. دلته دا شرط شته؟ ډېر سخت راګیر شوی غریب. دا چې سړی متوجه نه وي که دغسې بل چېرته خدای بېږي فکر یې چېرته تللی و. ګوره قاري صاحب اول متحرک ده که نه، هلته خو اول ساکن تا نه غوښتی که نه. شرط کې شرط څه شی ده؟ اول ساکن دوهم، دلته اول متحرک ده او دویم ساکن ده. نو لهذا شرط واقع نه شو که نه. نو چې شرط چې واقع نه شو دلته ادغام صورت نیسي. اوس ممتنع دې ته وایي. دلته اوس ادغام ناشونی دی، ناممکن دی، سره د دې چې سبب راغلی، مثلین راغلی، تماثل راغلی، خو شرط نشته، صحیح شو. لہذا دلته ادغام په داسې ځایونو کې ادغام نام، یعنی مثلین ځایونو کې ډېرو ځایونو کې د دوه حروفو جمع کېدل راتلی شي، سبب به راتلی راغلی وي خو شرط به نه راغلی. چېرته به شرط راغلی سبب به نه راغلی، چېرته به دواړه راغلی معنی به موجود وي. بیا په دغسې ځایونو کې ادغام ناشونی او ناممکن ده. ورپسې وګورئ قال ارکبوا، قال ارکبوا. قاري صاحب فهم؟ دلته سبب څه شی ده؟
تجانس ده که تقارب ده؟ لام او را تقارب ده، سبب تقارب ده او شرط شرط نشته. شرط غلط نه ده، شرط بیخي شته نه دی واقع شوی. اوس به دلته ادغام کوو. ها قال اركبوا اقررتم قاری صاحب عزت الله څه شی دی تماثل؟ دوه راګانې. دا سبب ده او شرط نه لري. اوس دلته څه کوو؟ ښکارل. دلته ادغام ممتنع ده، ناممکن ده. صحیح شو؟ فسبحه قاری صاحب عزیر سبب تقارب ده. ها او ها ده کنه تقارب ده او شرط چه شی ده؟ اوس شته کنه شرط شته کنه ادغام بکو حروف حلقه معنی موجود ده. وایا مسلکی غږیږه معنی موجود ده. ګورې دلته اوس سبب هم شته تقارب ده، شرط هم شته اول ساکن دوه متحرک ده، بیا هم نه کیږي. ولې؟ ځکه چې حروف حلقې راغلي او حروف حلقې د تجانس او تقارب دپاره معنی ده. دغه حروف حلقې معنی کیږي چې ته دا مدغمه به نه. صحیح شو؟ ها قالوا وما لنا قاری صاحب کاظم تماثل ده. څه شی دي تماثل کې؟ دو واوونه دي. شرط موجود ده. څه شی ده؟ متحرک. ادغام بکیږي ځکه چې موانع څه ده؟ حروف مده ده. حروف مده د کوم ځای کې موانع ده؟ په مثلینو کې. ځکه مثلین ده کنه. په مثلینو کې موانع حروف مده دي، په متجانس او په متقارب کې موانع حروف حلقې دي. صحیح شو؟ دا مثالونه تاسو وګورئ ان شاء الله. دغه ادغامونه بیا ممتنع دي. ادغام به یا واجب وي یا به جایز وي لکه ناقص کې چې راځي، او یا به منع وي. نو هر ځای کې چې کم شرایط پوره وو هغه باندې به عمل کوئ. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.